روډ چې دی دا وخت بند دی د پیر بابا روډ او یوه ډېره لویه خوړګۍ چې هغه راوتې ده هغه تاسو ته ښیم باران چې دی هغه بدله کړه د دې اوبو لارې بندې شوي دي دا بریکوټ ګلاباد وینا دا د هغې چې دی کومه برساتي ناله چې ده هغه راوتې ده او هغې بلکل د یو لوی سمندر چې دی د هغې شکل اختیار کړی دی ډېر زیاتې اوبه چې دي هغه راوتې دي نن باران وشو او برساتي نالۍ چې دی هغه مکمل بندې دي او دا حل دی چونکې دا د سکول چټي شوه دا د دې وړو حل دی چې دوی به اوړي څنګه دا د اے سی بریکوټ رعایتګاه ده دلته لختي برساتي نالې دا مکمل ختم شوي دي ګاډي پکې جیم دي پیمپري ګندګي دا چې دی د بریکوټ رواج جوړ شوی دی دا تاسو ګورئ چې څومره په ګڼ تعداد باندې د اوبو فلو چې دا هغه دا وخت په عام روډونو باندې بهیږي ولې چې د اوبو لارې خو موږ بندې کړي دا ټریفک جام دی دا وخت په بریکوټ کې دا د سب ډویژن بریکوټ حل دی چې په ارباو په کروڑاو روپۍ باندې دلته په مختلف سکیمونو کې راځي لګي او دلته برساتي لختي نالۍ دا د بریکوټ د بازار د روډ صورتحال دی چې دا پیمپري غلاظت ګندګي د دې ډېر چې دی دا عام ولس رخ کړی دی دا تاسو ګورئ دا مونږ خلکو غورځولي ګندونه دي او بیا په بارانونو کې راوځي برساتي نالو ته مونږ ګن غورځو او زمونږ د خلکو به دا مطلب وي چې دا به بیا د الله په قدرت په هوا کې الوځي او دا ګن به ختمېږي نه دا ختمېږي نه دا هم دې روډونو ته راوځي دا یو بله برساتي لختۍ چې ده انور آباد نه راوتې ده د هغې صورتحال ستاسو سره شریک کوم دا د هغې صورتحال دی چې مختلف د بازار مکمل چې دی د هغې روډ چې دی هغه د ګندګۍ په ډیر کې تبدیل شوی دی نو کوم سکیمونه چې شوي دلته کوم پراجیکټونه شوي دي هغه چېرته لاړل او د هغې دا دومره وسایل چې خرچه شوي دي نو دا چېرته لاړل دا د بریکوټ صورتحال دی د باران سره د یوې ګنټې باران چې دی د بریکوټ بازار نقشه په مکمله توګه بدله کړې دا د بریکوټ صورتحال دی برساتي نالۍ موږ بار ذکر وکړو هغه مکمل بندې دي او د دې دلته د انتظامیې ریټ چې کوم دی د هغې کمزورتیا ده نور هېڅ خبره نشته او دا سیلاب چې دی دا بار د معمولي باران سره یا د تیز باران سره دا د سیلاب شکل اختیاروي او دلته کې چې دی هېڅ صورتحال چې دی هغه په صحیح لاره نه دی هر څیز چې دی هغه وران جاړ دی او انتظامیه صرف د خپلو دفترو پورې محدود ده کیپټل کم چې د ایم سی بي چوک مشهور چوک دی دا هغه په سیلاب کې بدل شوی دی دا ځکه په سیلاب کې بدل شوی دی چې دلته کې برساتي نالې لختي هغه مونږ بند کړي دي نو دا بیا ځکه د سیلاب شکل دی اختیار کړی ولې چې اوبه به ځان له لار ګوري د اوبو لار چې دی هغه هېڅوک نشي بندولی هغه به ځان له په هر صورت باندې لار چې دی هغه کوي دا یو بله برساتي نالۍ چې دا هغه راوتې ده دا تاسو ته ښیم د غرونو چې څومره برساتي لختي دي نو والي صاحب هغې له کلوټې ورکړې وي دغه کلوټې ختمې شوي دا تاسو ګورئ دا بل لختۍ راوتی دی چې هغې د سیلاب شکل اختیار کړی دی بریکوټ پیر بابا روډ دی او د چونکې دا په سیلاب د باران د وجې نه د سیلاب شکل دی اختیار کړی دی او مکمل خوړ د دې نه رخشی کم چې د بریکوټ خوړ هغه اوس دا جی ټي روډ د هغې منظر پیش کوي دا لختې موږ بند کړي دي دا د لختو حل دی او دا یو بل برساتي لختۍ چې کوم مونږ تجاویز کړی دی او بند کړی دی دا د هغې حل دی او دا د کالونۍ چې کومې ټولې اوبه دي دا په دې یو لختي دی نو دی دغه بوج نشي برداشت کولی روډ چې دی دا وخت بند دی د پیر بابا روډ او یوه ډېره لویه خوړګۍ چې هغه راوتې ده هغه تاسو ته ښیم دا حالات دي دلته چې څومره لوی خوړ راوتی دی نو ډېرې زیاتې اوبه راوتې دي او دا تاسو ته لږ د نږدې نه ښیم د دې دا صورتحال درسره شریک کوم د دې خوړ اندازه تاسو والئ څومره لویه برساتي ناله چې د هغه راوتې ده او دا وخت
ډیویژن ریپورټ نقشه او معمولي باران چې دی هغه بدله کړه. د دې اوبو لارې بندې شوي دي، نور هېڅ وجه نه ده، خو د دې اوبو لارې بندې. نن چې دی د سب ډیویژن په ریپورټ په شمول په پوره سوات ملکنډ ډیویژن کې باران وشو او د باران د امله چې دی مختلف برساتي لښتي چې کوم ول کمې خوړګۍ چې وې کم خوړونه چې ول هغه ډېر په زور او په ډېر لوی پرشر باندې راووتل چې یو طرف ته د هغې نه تیار فصلونو ته نقصان ورسېدو، نو بل طرف ته چې کوم مارکیټونه او بازار و هغه هم د یو لوی ګندګۍ سره چې دی مخامخ شو. دغه ګندګي چې دا هم زموږ خلکو چې دی په دې برساتي لښتو کې غورځولې وه او هغه چې دی ډیرانونو کې تبدیل شوي وه. نو بیا چې کله باران وشو نو دغې باران د وجې نه یو ډېر لوی چې دی د برساتي دلته بې شماره چې دی کلوټې چې دی هغه بندې شوي دي، نو هغه اوبه چې دی هغه په روډ باندې رالې. یو طرف ته د هغې نه چې دی ټریفک جیم شو، بل طرف ته چې دی دغې اوبو چې دی ډېر زیات نقصان وکړو. د دې اوبو د نقصان د وجې نه چې د جي ټي روډ هم بند و، ورسره روډ چې دی هغه د ګندګۍ په ډېر کې تبدیل شو. دلته کې عموما چې کوم د دې سره ریلیټډ میونسپل کمیټي ده یا نور تحصیل انتظامیه ده، هغوی چېرته په دې کار نه دی کړی چې برساتي لښتي ولې بندېږي، دا کلوټونه ولې بندېږي او دا ولې بند شوي دي او دې مخې ته تجاوزات ولې شوي دي، په دې باندې چېرته هم کار نه دی شوی. د سوات چې دی مجموعي صورتحال چونکې دا غرایزه علاقه ده او دلته چې کله باران وشي نو د هغه باران رفتار چې دی هغه ډېر زیات سیوایي او د هغې د وجې نه دا دومره لوی لوی چې دی خوړونه راوځي. د والي سوات په دور کې جوړ شوي هغه څومره بې شماره کلوټ چې ول هغه بند کړی شوي دي، نو دغه اوبه دا وختي په جي ټي روډ باندې د سیلاب شکل اختیار کړی دی. روډ چې دی هغه هم د ټریفک د وجې نه متاثره دی او ورسره د دې اوبو فلو چې دا هغه هم ډېره زیاته سیوا ده. په دې کې ګلۍ هم وشوه چې هغې د پیازو فصل کومه پاڼه چې د هغې ته هم نقصان رسوي. پیازو ته یو مرض دی چې هغه د دې د وجې نه کي، ورسره چې کومې ترېشلې کېدې غنم و هغه چې دی هغې باندې هم اثر پرېوتی دی او سره د الوچو شلتالانو باغونو ته هم نقصان رسېدلی دی. د کیمرامین عزت حسین سره سهیل باچا په ریپورټ سوات.